حامدا ومصليا اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو یو ځل بیا ستاسو په وړاندې د ستاسو د چند سوالات ته دغه جوابات کوم. امید لرم چې په عافیت باندې به خدای پاک جل جلاله زموږ ستاسو ټول په خیر او په عافیت باندې وساتي. دا چند سوالات دي د ستاسو طرف نه هغه راغلي دي د کسانو د طرف نه هغه ز سوالم وایم او دغه جوابم وایم او امید لرم چې هغه خلکو ته زما دا جواب رسی او تاسو هم د شیر په ذریعه باندې دغه سوالات چې چا کړی دي هغه ته ورسوي. ټول نه اول چې دی دا صاحب دی محمد رحمان خان پېښور نه. محمد رحمان پېښور نه دا سوال یې کړی دی چې نن سبا اسم کاروباري حالات ډیر زیات خراب دي، د خلکو تقریبا په هر ځای کې خراب دي. زما کاروباري حالات ډیر زیات خراب دي او دنیوي چې د مال حصول لپاره داسې یو مجربه وظیفه را راکړه چې مال دنیوي مال راته حاصل شي. دا هغه کړی دا سوال یې کړی دی. نو محمد رحمان خان پېښور نه هغه لپاره به زه یو داسې وظایفي چې بعضې علماو هغه تعداد مقرر کړی یا اولیاء کرامو د تجربې نه هغه ثابت دي دا یو تعداد یا مقرر کړی. خو زنن ارتا د دنیا د حصول لپاره چې کوم یو انسان دا وظیفه کوي، دا کوم چې زار ته خایمه دا وظیفه کوي، نو دنیا با هغه په طرف باندې په منډه منډه باندې راځي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک او دا حدیث ته د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا دومره مجرب وظیفه ده چې کوم یو انسان دا وظیفه وکړه لکه څنګه چې تا دا خبره وکړه چې ماته دنیوي مشکلات دي، د مال د حصول مشکلات دي، د کاروبار مشکلات دي، دغه وظیفه حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک په حدیث کې ښودلې ده چې کوم یو انسان دا وظیفه کوي هغه وظیفه زارته خایمه دا وظیفه کوه سحر کې ان شاء الله تعالی ستا کاروباري حالات شو، مالی حالات شو، دا به د خدای پاک جل جلاله خامخا بهتر کوي. ځکه دا زموږ ایمان دی چې حضور صلی الله علیه وسلم مبارک څه فرمایلی دي دا حق فرمایلی دي او دا وظیفه حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک خودلې ده. دا یو کتاب دی، یو صاحب دی خطیب بغدادي، دا یو صاحب دی رحمت الله تعالی علیه المتوفى 463 هجری، په 463 هجری کې هغه وفات شوی دی. هغه یو حدیث روایت کړی دی او دا حدیث روایت کړی دی د عبد الله ابن عمر نه رضی الله تعالی عنہ. عبد الله ابن عمر فرمایي وی چې پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم مبارک لا وی چې یو کس راغی او شکایت یې ورته وکړ چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکه دا دنیا بالکل ما ته شا کړې ده، دنیا بالکل ما طرف ته راځي نه او د غریبۍ او د فقر راګر کړی ما مال حال ما طرف ته بالکل نه راځي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته فرمایي یا رسول الله مبارکه سهل راته وخایه چې دا دنیا ما په طرف باندې راشي، مال دولت زما په طرف باندې راشي. عبد الله ابن عمر فرمایي رضی الله تعالی عنہ چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک دغه صاحب ته فرمایل ته هغه ذکر ولې نه کوي چې دا ذکر د ټولو فرشتو دی او دا ذکر د ټولو مخلوقاتو دی او دا داسې ذکر دی چې په دغه ذکر باندې الله تعالی ټولو مخلوقاتو له رزق ورکوي، ټولو مخلوقاتو له رزق ورکوي. هغه ذکر ته شروع کړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه صاحب دی، هغه ذکر ته شروع کړه دنیا او مال بستا په طرف باندې په منډه منډه باندې را رواني، مال او دنیا بتا ګوري تا پسې ورازي. هغه ذکر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته خدا عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي هغه ذکر کوم یو دی، هغه ذکر دا دی په حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام ورته فرمایل چې د سبعی چې کلا طلوع د فجر صادق وشي، یعنی د سبعی د مانځه ټیم سبعی د مانځه ټیم داخل شي، هغه نه وخلا تر سبعی د مانځه فرض پورې په دغه ټیم کې چې کله سبعی ټیم داخل شي دغه ټیم نه وخلا تر د سبعی فرض پورې د سبعی فرض به یا کړی نه په دغه ټیم منځ کې چې کوم یو انسان روزانه سل کرته دا وظیفه کا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم استغفر الله، دا نبی علیہ السلام خود لیدا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم استغفر الله. نبی علیہ السلام دغه کس ته فرمایي چې سبعی ټیم داخل شي هغه نه وخلا تر د سبعی فرض پورې چې یا بعد ورکه فرض نه کړي کو سنت کړي او کني کړي خیر د سنت او کا
هغه نه پس ته شروع کیا سنتونه مخکې خو د فرض او د ټیم داخلي دو په منځ کې چې کوم یو انسان روزانه سل کرته دغه وظیفه کوي نبی علیہ السلام ته صاحب ته فرمایي چې ستا په طرف باندې به دنیا او مال منډه راوي ستا په طرف باندې برازي تا په سی رواني عبد الله ابن عمر فرمایي دا صاحب لاړ څو ورځې پس دا وظیفه یو کړه څو ورځې پس بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام لراغی حضور علیہ السلام مبارک ته فرمایي چې رسول الله مبارک دغه وظیفه په وجه باندې الله تعالی دومره مال او دولت مال راک چې ماته دا اندازه نه لګي چې دا مال کوم ځای نه راوخلم او چرته کېدم یعنی د سنبالیدو غیر سره نشته چې په کوم ځای کې سنبال کړم نو دا د غرور د پاره چې کوم کاروباري او مالی مشکلات دي غرور ته پاره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام طرف نه اجازه ده هغه لپاره چې د غرور تم زما دا وی چې سبي مونږ ته چې کله روچت شي نو او د سوکړه او د فرض د 2 رکعات فرض نه مخکې 2 رکعات سنت وکړه بیا کې نه مصلی باندې فرض مکه تر فرض پورې سل کرته دا وظیفه وایا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم استغفر الله دا کنټینیو جاری وساته ان شاء الله تعالی مالی حال به خدای پاک جل جلاله خامخه به خدای پاک جل جلاله مالی حال استاخه کوي او دا حدیث جلال الدین السیوطی په خصائص کبرا کې ذکر کړی دی ابن حجر اسقلانی په لسان المیزان کې دا حدیث مبارک روایت کړی دی دا بالکل صحیح حدیث دی نو ان شاء الله په یقین باندې دا وظیفه کوا خدای پاک جل جلاله به کاروباري حالات خکور سره